ساډوبی میکړه په کور کې بندیوانه زه د غره د سر تازه هوا ل راغلم. السلام علیکم کتونکو، ما ماجد خان لخوا سلامونه مینا او احترامات ومنئ په دې هیله چې ټول به روغ جوړ یې. نن راغلی یو د کنډو لونی کنډو ته، دلته ډیر ملګری م راغلی بهر نه، زموږ میلمانه ملګری چې پکې عتیب زموږ ډیر خوږ ملګری دی، د پلی سره سره تعلق ساتي، او بل صدام چې پېښور کې اوسیږي، بل را سره اماد ناسته چې صوابۍ سره تعلق ساتي، او دلته چې دا ټینټینګ چا کړی دی هغو سره به خبرې کوو. دلته دا ماشوم به تاسو پیژنئ چې څه وخت کې په سوشل میډیا ډیر مشهور شوی و، ډیره ښه شعرونه هم وایي، شاعري کوي، دنه به پکې شعرونه هم اورو. نو راځئ اول د یو ملګري خواله ځو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. تاسو نوم؟ زما نوم عمر کمال دی جی. او زه د لونۍ سره تعلق ساتم. استاسو ډیر شکر گزار یم، او ډیره ډیره مهرباني چې تاسو دې ځای ته لکرالی او دا حالات او دا تاسو ویل د خو زمونږ د سټارټینګ تقریبا یوه هفته کیږي، نو لا پوره سیسټم او دا لکه نه دی کړی، نو انشاءالله او موسم او دا هم خراب دی، نو له دې وجې نه لکه میلمانه او دا لکه لا نه راځي، او بل په دې روډ او په دې منې به تاسو به راغلی، نو د همه وجه چې دا د دې روډ ده، او چې په روډ منې فرض که کار او دا لکه وشي، نو هر سړی به لکه دلته بیا غټ ګاډي هم راتلی شي، وړوکې ګاډي هم راتلی شي، او هر قسم ګاډي راتلی شي، او نور کو تاسو وګورئ نو هر شی چې دی هغه لکه به میلاویږي، بالکل میلاویږي. دلته دیو ډیر زیات ښه سهولت کړی دی، خو دی وایي چې مسله د روډ ډکه چرته روډ جوړ شي، نو دلته مونږ دیو ډیر زیاته مننه کوو، زمونږ له ډیر عزت راکوو، زمونږ یې قدر وکړو، او دلته دا ټینټینګ صحیح حساب سره دی، نو ټینټینګ خو مختلف دغه دی که نه، او لکه ریټ مختلف دی، مونږ ټیم ټیم ته ګورو نو هغه مناسب کار، او فیملی سهولت پکې شته که نه؟ بالکل فیملی سهولت پکې شته، پوری طرف ته د فیملی د واشروم هر څه شته، صحیح ده، او دا طرف چې دی دا د میل طرف دی. او جی، نو که چېرته تاسو راغلي نو دا ځای یو پیره لازمي ویزټ کوي، ډیر زیات ښکلی دی. اوس زما عتیب له دی به را سره څو خبرې کوي، دی شانګلې ته راغلي دي چې د دیو دې ټیم کې څه احساسات دي، څه محسوسوي؟ السلام علیکم عتیب. وعلیکم السلام. ډیره مننه ماجد خان وروره، مونږ خو تقریبا داسې ډیر ځایونو ته لاړو، کومراټ ته داسې ډیر ځایونو کې مونږ چکر ووهلې، خو چې کم خوند کم عزت کم خلک په شنګله کې دي، نو داسې مونږ یو ځای کې پیدا نه کړل، بلکې تاسو شنګلې ته چرته نه راغلي، نو لازم چکر ولګوئ، د دې موسم وینې، د دې د چکر ځایونه وینې، داسې څنګه مونږ لاړو داسې بشام طرف ته او لیلونۍ طرف ته لاړو، کنډو ته دلته مونږ راغلو، یختنګي ته تللي وو، داسې ډیر ځایونه دي، او چې چا د سجاد په شان رحیم په شان ملګري وي، نو هغې ته خو بیا هېڅ پرابلم نه وي، نو زما ټول ته دا ریکویسټ دی ټول خامخا دلته یو چکر ووهي. بالکل چې راځي هر کس ته مونږ هرکلی کوو، عزت پول ورکوو. او اوس باران راتلونکی دی، نو پروګرام به راغونډو، زما اخیر کې دی اپیز لخواله اپیز شعرونه به تاسو اورېدلي. اپیزه کتونکي به مونږ ګوري څه شعرونه سره شریک کا. بالکل. وای فکر رنگینی لکه او کار مروری لکه او کار د ملوک او سندرې د ګلاب لیکو، د جیب خوارې خو په خوله کې د باچا زمنې و، ترویش هم لیس کو، خو غزلې د شراب لیکو. هر قدم د ګل شپرین سچ راځي غونچې دی جوړې شه، هر قدم د ګل شپرین سچ راځي غونچې دی جوړې شه، او ما د تجولې د انتظار ډکه نیولې ده. غاړه مه غواړه د کلي په کوڅه کې، اے خوږه منیجره داسې نه کیږي. جی کتونکو، نو باران راتلونکی دی، دلته به مونږ خپله ویډیو راغونډو، دې ځای منتې خپلې پای ته رسي، چرته چې مې خاد آباد او بریالي اوسئ. په لوی الله مو سپارم، د الله په امان، خوشحاله اوسئ.